بچو خپل پلار نه دی لیدلی چې مونږ ته ګوري زمونږ تماشه کوي. امام اسماعیل صاحب پیزارځای کې خپل پیزار ویستل، دواړو بچو کتابونه بند کړل، منډې هواله د استاد پیزار راغستل، یو بچی دواړه پیزار راغستل، بل پیزار میلاو نشول، یو رور د بل ګریوان ولید، رور استام استاد دی، دا هم د نبی وارث دی، ته پیژنې، زه هم پیژنم چې د نبی وارث دی، ما هم د ثواب په اراده منډه والې، تا هم د ثواب په اراده منډه والې، یو پیزار مال را یو پیزار ته والا. هغه رور وایي زه پیزار درکولو ته تیار نه یم. هارون باچا د له پاسه نه ګوري، رور ورته وي چې روره ته خو ماله پیزار نه راکې، زما پر یو ګچې کم صادر دی، دا صادر به پیزار ځای کې خور کم، د استاز پیزار پکې کېده، دوه پیس کې به زه ونسم، دوه پیس کې ته ونسه، د استاز کمرې ته به پیزار ویسو، الله به د یو عالم د خپو د پیزارو چتولو ثواب تال هم درکړي، الله به مال هم راکړي. هارون باچا ګوري کړکۍ کې او جاړي، رب زما شهزادګانو خو ما ته خپو ته یو ورځ پیزار سم نه کړل، رب د دې قرآن په علومو کې تا څومره عزت یې ښودی دی. هغه بچي صادر خور کو، پیزار یې پکې کېښودل، دوه پیس کې یو ونیول، دوه پیس کې بل ونیول، د استاز کمرې ته د استاد پیزار راوړل. هارون باچا راغی، امام اسماعیل رحمت الله علیه ته مخکې کېناسته، امام صاحب په دې مسله مې پوه کړه، د دنیا عزتونه چا وړل، د قبر عزتونه چا وړل، د آخرت عزتونه به څوک کړي. امام صاحب ورته وایي ما ته خو ښکاري تا وړل، ځکه ته بادشاهي. هغه ورته وایي امام صاحب په خدای قسم زه بادشاهي یم، زه نیم نیم ولې شم د هغې خلکو په عزت پسې د چا په پیزار باندې شي، د بادشاه د زړه خوښو د یو بل ګریوانونه وشلول. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلفای راشدین وګورئ، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دی، د خپل یارانو دوستانو سره یو قافله کې روانو. هغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو تنګی ته ورسېده، یو ځای ته ورسېده. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خپل مرګرو ته وایي لږ قافله دلته رکاو کوي. عمر رضی الله تعالی عنہ هغه تنګی طرف ته وکتل او ویې ژړل. مرګرو دې تپوس وکړه امیر المؤمنین ولې دې وژړل؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو تاریخی خبر وکړه. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایل زاغه عمر یم چې په وړوکوالي به ما د کلي د ماشومانو سره دې تنګي ته خپل اوښان راوستل، ما د اوښانو د سرولو طریقه نه راتله. زما د کلي ملګري چې و دیو له د اوښانو د سرولو طریقې ورتلې، دیو به د ونو څانګې ښکته کړې اوښانو ته. ماښام او مازدیګر به موږ خپل کور ته واپس شو، زمونږ مشران او پلرونه به لارې ته راوتي وو، زما اوښان به هر کور ته لاړل. زما د ملګرو اوښان چې دی د دې خېټې به ډکې وې. زما پلار به غوسه شو، زما د لاسه وی هغه چوکه او لخته واغسته، په کومه باندې چې ما اوښان به سړل، مال به یو څو ګزاره راکړل. ما ته به یې عمره نن ته هغه انسان چې د اوښانو سرولو طریقه درله نه درځي، سبا ورځې به ته لویږې، ستا سره به ستا کوړمۍ، ته به خپله کوړمه څنګه ساتې؟ عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمیل زه هغه عمر یم چې ما له د اوښانو د سرولو طریقه نه راتله. نن الحمدلله د الله کلام ما په سینه پورې ولیو. زه هغه عمر یم چې زه په څومره خطه باندې حکومت کوم، الحمدلله زما په حکومت کې د شرم مجال نشته چې بزې ته خوله ور واچوي. موږ ته اندازه ولګېده چې صحیح لار مونږ نه عزت خطا کړې ده. عزت کا الله یخوده پر ایک کلام کې یخوده. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو غریب صحابي دی، د هغه صحابي نوم سالم دی، دلا صحابي نو جوړ شوی، دلا مسلمان شوی نو. یو يهودي دی، دا يهودي نوم سلام ابن جبیر دی. هغه سلام ابن جبیر يهودي او سوداګر دی، شام ته لاړو، د شام نه سودا راوړه. کله چې سودا راوړه د مدینه باشنده دی، مدینه کې چې کله سودا کې خودا د شام نه د ځان سره حضرت سالم رضی الله تعالی عنہ یو کس دی چې بالکل د بدن نه هغه بالکل ټپته نه دی، د شکل نه هم دومره حسین نه دی. هغه سالم په یو څو روپو باندې واغسته. کله چې حضرت سالم رضی الله تعالی عنہ لا صحابي نه په هغه دور کې په یو څو روپو باندې واغسته. سلام ابن جبیر ما سوچ وکړ چې دا یو غلام دی، دا بوالم زه خو اسوم راغلی سودا لیما، کله د په سر باندې ماته یو 100 روپۍ دا سیوا میلاو شي او په ده باندې زه ګټه وکم،
دا یو عظیم غنیمت تے هغه سالم چې کله راوسته د خپل سودا خرڅي مدینه بازار کې سالم داسې غرمو ته ودرولې خلق راضی رہا. سلام ابن جبیر یهودی وای ما دا یو غلام راوسته را شام نه کچاته ضرورت را د قیمت ډیر زیات کم دی. هر یو انسان د سالم جسم ته ګوري چې دا خو انتهایی کمزور دی هغه سالم باندې سو خپل پیسې خرابول نه غواړي. یو زنانه رااله د هغه زنانه نوم دی سبیه. هغه سبیه زنانه سالم ته وای غلام سویم ورځ د زتا ته ګورم تا خو څوک نه لولې. هغه وای زما جسم کمزور دی په ما باندې څوک روپۍ خرابول نه غواړي. هغه زنانه رحم راغې ورته وای زبر د مالک نه والم. هغه سلام ابن جبیر یهودی ته وای در خپل غلام قیمت دی وایا. هغه وی چې په سو می اغسته پاغه والا زکه زمانه غلطی شوی دا ما داسې کمزور غلام راوسته چې څوک مال د پسر پیسې را کول ته تیار نه دی. هغه زنانه چې حضرت سالم واغسته سالم کور ته بوته یو بل کس دی ابو حذیفه نو مله دی هم یو سوداګر دی چا ورته هغه سبی زنانه واقعیا بیان کړه چې داس یو رحمدل زنانه لا هغه ابو حذیفه لاړ د هغه سبی زنانه سره نکاح وکړه. دا د مکی باشندر ابو حذیفه هغه زنانه هم بوتله مکی ته کله چې مکی ته خپل خزه هم بوتله هغه غلام سالم هم بوته د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سره دوستانه را. هغه ابو حذیفه وای عثمان نور کله خو زما سره ناسوي نن سو وجه چې زما خال ناراضي. عثمان رضی الله تعالی عنہ زکا مخ کې زوم غیر مسلمه مخ کې چې کوم نه ماو کلمه نه ویلې تا هم کلمه نه ویلې. نن زر نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابی ما ته چې کوم نه غیر مسلمه يهودي زما استاد تعلق نشي جوړېده. هغه ورته عثمان کلمه راتوایا. عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته کلمه وی مسلمان شاه خزه مسلمان شو غلام هم مسلمان شو. هغه غلام چې کوم دی هغه زنانه آزاد کو. سالم بالکل د بدن نحیف او کمزور دی. سالم په جړا شو ورته تاسو غزا آزاد کړم زبا اخر چرته زم. ابو حذیفه ورته تب زما سره ما دې پورې خبره کوله چې دومره د بدن کمزور انسان چا هم دا غر سر قیمت نه ورکو. هغه يهودي اقاتا کله چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره کېناسته یو طالب علم جوړ شو د رسول الله مبارک غون تر استاد تعلیم حاصل کو قرآن حاصل کو. یو دور اغراغه امام بخاری رحمت الله علیه د عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ روایت لیکله چې کله صحابه هجرت وکړه قباء کې صحابه ډیر شول. قباء کې امام ضرورت راغې امامتی وسو کوي د هغه خلکو امامتی د پاره چې کم تقرر شو د حضرت سالم رضی الله تعالی عنہ شو. هغه سالم چې مخ کې چا په سر باندې خپل پیسې خرابول نه غوښتل. هغه سالم رضی الله تعالی عنہ قباء کې د صحابه امام دی شاته مختلف سي هغه عمر فاروق دی چې د الله رسول او فرمایل عمر فاروق په کوم لار باندې رواني شیطان د یې نه لار بدل کی. هغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د الله رسول او فرمایل عمر د معراج پښپ باندې مې جنت کې ستا محل ولید ما چې تماشا وکړه ستا هورې په جنت کې ناست دی ما ګرځم دنه د عمر دا محل ټول غواړم دا دنه لیدل غواړم. عمر ستا غیرتونه را یاد شو زکه ستا کور ته دنه ورنه نوتم. هغه سالم رضی الله تعالی عنہ مخ کې امام د شات عمر فاروق مقتدی ټول سبحان الله. دا ول قرآن رسینه سره ونیو چا چې هم درې قرآن سره تعلق او مرګتیا راوستره. دا یو وفادار کتاب دی. انسان له دنیا کې هم عزت ورکړي انسان له قبر کې هم عزت ورکړي انسان له آخرت کې هم عزت ورکړي. تاسو ګورئ عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته عمر رضی الله تعالی عنہ له عزت هم د قرآن ورکړ. خلفای راشدین ته وګورئ مخکې ابو بکر دی تعلق د قرآن سره راغی. حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ له مخکې علی دے قرآن سر تعلق راوے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے مخکن عثمان دے تعلق قرآن سر راوے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے منتنند عزت لار میں لوشا کم یو انسان دائمی عزت غواڑے دا اللہ ددر وفادار کتاب سر تعلق راوے انشاءاللہ دنیا کے ہم عزت و آخرت کے ہم عزت. تاثرک تاریخ گو رہی سمر خلق چې الله زره ولې دي الله په دنیا کې لوړ نمونه ورکړي دي
درے قرآن سر تعلق دے تاسو کا ائمہ اربعو گورے امام بنی پر رحمت اللہ علیہ اللہ مقام ورکڑو ذکر دغه قرآن سر عشق او محبت امام ابو بنی پر رحمت اللہ علیہ اغا شخصیت اللہ دا قرآن دا عشق پوجہ باندے دا دنیا اعلی مقام تور ورسو مسلمان کتے عزت غاڑے دنیا و آخرت کے نن الحمدللہ او قرآن موجود دے امام بنی پر رحمت اللہ علیہ اغا شخصیت دے ماسوتن موز بے وکو خلق بکورون تلاڑل امام بنی پر رحمت اللہ علیہ بودرے اغد اللہ کلام بھئی نفل کی پڑھاؤ سحر معظم براغ آزان بے وکو امام بنی پر رحمت اللہ علیہ با او دس ماتوئی تو ضرورت پیخ نشو معظم با آزان وکو سحر جمع با تیار شو خلق و کورون کے او دسن وکل جماعت تورالل امام بنی پر رحمت اللہ علیہ با جمع کے اگر شرک شو زکا ماسوتنے او دس پہ تیار او دس پہ نشبی نومات کرے اللہ مقام ورکا اللہ عزت ورکا امام بنی پر رحمت اللہ علیہ اگر شخصیت ہے دا دنیا تاریخ تاسو گو رہے تاریخ کے بتاسو دا سلور کساندہ سی پر نظر باندی راشی چی خانہ کعبہ کی دن پیو رکات کے مکمل قرآن ویلے رے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا کم واقعی چی مخ کی مولانا سے بیان اکڑا سلورم خوش قسمت دا قرآن حقا شختے چی راغنم امام عظم امام بنی پر رحمت اللہ علیہ دے زکا اللہ عزت ورکا یو گاونڈی دے امام بنی پر رحمت اللہ علیہ زصرف دے پور اختصاراً خبر کوما مسلمان کا دائمی عزت غاڑے دا اللہ کلام نن موجود دے سینہ پورے ونسا دری خدمت وکا انشاءاللہ دنیا کے ام عزت قبر کے ام عزت آخرت کے ام عزت امام بنی پر رحمت اللہ علیہ اغا شخصیت زنکدن حالات رے دا امام سے دا جسم نا روح چکم دینو پرواز گئی دا امام سے لردا دا امام عظم سے سر تناصرہ زمارا پلار سل گئی دے آخر نہیں زمارا پلار زن کدن دے زمارا پلار مخ کی بر قبر سر مخامخ کی گی امام بنی پر رحمت اللہ علیہ اور توی بچے جاڑ ما زرخ پر رب نا مطمئنیم زکا پا کم سے زمان ساخی جی پا خدای قسم ما ونیم زر پیرے پرے زیر قرآن ختم کرے برے وجہ اللہ عزت ورکڑے اللہ مرتبے ورکڑے دنیا کی تاسو گو رہی چالا اللہ اعلی مقام ورکڑے دے وفادار و غیرتی کتاب دا دوستے پوجہ باندے ورکڑے دے امام سے اب گوانڈی رے دشپی بگرمائی کے خپل چت تبر وروختا یو معشوم بچے ورسر دے اغب ورسر گرمائی کے رچت تپاسو دکے دا امام سے بخپل چت باندے بدا پاس نفل تولاڑو دا اللہ کلام بے دا اللہ دا کلام تلاوت پہ نفلون کی کو آغا امام بن پر رحمت اللہ علیہ چکل وفاشو اگر گوانڈی آئندہ اگر گرمائی کی برا چت ورخیجی اگر معشوم بچے اور سردے معشوم بچے اور توی پلانا یو تپوس کو دے امام سے اب گوانڈی ہوئی بچے سا تپوس کے منگ بنور کر لیدل مخامخ پر چت پاندی یو منارہ ولاڑوا نن پلارا و منارہ نشتے سوجدہ پلاری پا جڑاشو ذکر امام سے معتقلو ورطوی پلارا ولی جاڑے ما خود یو خبری تپوس کو بچے تاج وکم منارہ یادولا اگر منارہ نوا اگر امام ابنی پر رحمت اللہ علیہ ما سوتن موزن پس بخ پر رب تو ودرے نفل کے بے قرآن وی تر دے پوری دا سہار دا موز وقت پر آگئے برے وجہ نن ہم اگر کلام موجود دے چاہے خلق لے نمون ورکڑی اگر خلق لے القابات ورکڑی اگر خلق لے عزتن ورکڑی امام شافی رحمت اللہ علیہ اللہ لا مقام ورکڑے زکو حج لطلم ما پلار شپاڑ سر تیر کڑے و پاگے کی مشپاڑ سپیرے دا قرآن ختم وکا پرے وجہ اللہ مقام علا ورکڑے تا سراشی زمان اکابر علماء دیوبنتا مخ کے زمان مولانا سے خبر وکڑا اللہ علماء دیوبن لا ہم یو عجب الشان ورکڑے دا دنیا کم گوٹ تزی اللہ بدا علم خادم کڑے التر اللہ کلام با بیانی عشق تا عشق یو دور کے چھے یو فادری دے ہندوستان کے خلق را جمع کرل ویرا شیری کورون تتاستزن حقیقت واضح ہوم زمان سر یو لاس کے قرآن دے بل لاس کے زمان سر انجیل دے نن چس تاسو علماء پا منبر باندے کیری تاسو تا مسلمانانو داوئی چی زمان کلام محفوظ کتاب دے زمان انجیل تاوئی پدے کی تحریفات شویری نن زتاسو تخیم چی قرآن حق دے نن زتاسو تخیم کے انجیل حق دے یو لاس
لاس کے اغا پادری انجیل نیولے بل لاس کے قرآن نیولے خلق را جمع کرل یو کورتا خلق ورتوی سنگ حقیقت واضح ہے زبنن اور بلوم اور تب قرآن مرچو اور تب انجیل مرچو زگورم چا قرآن بچ کی گا کہ انجیل بچ کی گی کم یو دا سوزیدون بچ اغا حقی کم یو اس اغا باطلی مسلمانانو تو اداکار وکم یو خو زمون دا دور جذباتی خلق دی منگ بھئی علا وکا شابا اور بلکا اور واچوا خلق دا پا مکارتوب بانی پو شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ پسی خلق لارل ورطوی لک صبر وکا منگ اخبر علیم را غاڑو شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اللہ ری پا قبر پا کروڑا و رحمتون را ورئی سب وید علماء دیوبن چی پا ہر دور کے دا باطل خلی تا جی کم دینو لگاو مرا چولے یو پر یو پادری را گئے اگا پادری چی کم دے مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ سرا پر قرآن باندے جگڑ شوا ورطوی استاس علماء دا وچ قرآن محفوظ دے زمون کتاب تا تجی کم دینو تحریف شده وے ساس سر دلیل سرے مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ ورطوی دا کم قرآن خبر اچھی تکے پاگر قرآن کے رب کائنات فرمائے انا نحن نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون اللہ فرمائے قرآن ما نازل کرے مائی دا حفاظت زمواری آغستے پادری عجیبہ خبر پور تکڑا ورطوی آیات کے خو ذکر اللہ فرمائے لے قرآن خوی نہ فرمائے لے چھ قرآن ما نازل کرے دے او مائی زمواری غسیرہ اللہ فرمائے انا نحن نزلنا ذکرہ مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ ورطوی کاش شدہ مدرسی پر شابان دی تلوے اللہ فرمائے انا نحن نزلنا نزل و نزل تنزیل دباب تفعیلنا در معنی کی لگ لگ نازل دل انزل ینزل انزال دباب افعالنا پیوز نازل دل تورات پیوز نازلو اگر تنزیل لو انزالو انجیل پیوزے نازلو زبور پیوزے نازلو وستو اے پادری چی دا نظر و نظر و تنزیل دا باب تفعیل دا صغر کم کلام دا پارا رات لیشی لگ لگ کم یو کتاب دا چی نازل دے اگا پادری اگا قرآن دے مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ فرمیل دل تر ذکر نمورات قرآن دے بل کتاب نہ دے نشاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ راگے پادری تو وئی زدے پوری خبر کوم چی کم خلق دا قرآن سر شکڑا اللہ مقام تو رسول دی زمان اکابر دا قرآن عاشقانو پا خود قسم دنیا تا یو مثال پیش کرے زکا اللہ مقام تو رسولی شاہ سے براغ پادری تو اس غیمہ نے جوڑا کرے دا وی تاسو جی کم غیمہ جوڑا کرے دا غی جواب کوما تاسو علماء تراوے زمان کا قرآن محفوظ قرآن نالول نور کتابوں کی تحریف شورے ننستاسو دروغ دے خلق و توازی ہوما دخبر بل انجیل سراقت دے خلق و توازی ہوما شاہ سے برطوئی پس طریقے سرا نن اور برول غوارم نن بدا قرآن ہم ورولم نن بدا انجیل ہم ورولم شاہ سے برطوئی تر انجیل عشقی زر قرآن عشقیم ولستا غیرت تعالی دا اجازت در کئی چستا انجیل دے اور تورات چولے شیوتری پا کنارہ باندے ولاڑے مال خزمائی شق دا قرآن سر دا اجازت نہ رکھئی زکا زر قرآن شقیم مال زمان قرآن را تخبل انجیل ورنسا تبا دا اور بلکے اور تبا تسرد انجیل وردانگی زبا اور تسرد قرآن وردانگم کتا اس وزیت تباتل کتا اس وزیتم زباتل کتا روح پاتشوی تب حقا کتا روح پاتشم زو قرآن چکم دینو پا حقا شاسیتا اگر پادری وی شاسیت دیتا خونیم تیار وی دیتا با تیارے گی اور تو شاسیت بیو خبر در توکم ویسا واقعی در قرآن شقانی ما خو دا قرآن نسا مسالہ نو تاو کڑی مار اخبر انجیل نا مسالہ تاو کڑی وچے باغی بانے اور اثر نکو خوشا سے واللہ دی پتا رحمو کی ننتر قرآن شقر ہوتے زکا زری پدا سے دام کے گیر کرم چی ماستار خبری نورست سوچ وکا ماوی کا ماد انجیل سر اور طور ودنگل در قرآن سر اور طور ودنگل پا خدا قسم زلگ رکی دما زئی رکی دما اگر رب تنند قرآن سر بچ پاتی کولے کم رب چی حضرت ابراہیم علیہ السلام پا اور دا نمرود کی دن بچ پاتی کڑے ہو عشقان دا قرآن او دا دین بل لو عشق چرت کے ریشی لو عشق بل چرت کے ریشی رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ یو دور کے گرفتار شو جیل تلڑ جیل کے دن نناستے رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ سر یو مرگرے رے
مرګره ورته مولانا صاحب خپای ولی کور پسې خپای وینا په جیل کې خپه نه ما خو زما زندگی د قران سره روانه ده قران خلکو ته بیانوم نن زما سره طلبا نشته خدا را ته وای د جیل مرګره تا قران ویلې دی او کنه دی ویلې هغه ورته ما خو قران نه دی ویلې ورته صحیح زما میشن بدل ته هم ژوند دی تب طالب زبستا استاد زما خو د جیل نه بهر هم دا میشن قران خلکو ته بیانول نن تا قران نه دی ویلې تا ته بیانو هغه د جیل هغه مرګره رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ ورطا قرآن شروع کو پینزل سپارے ورطاوی دا جیل دا طرف رہائی رالا چٹائی رالا جیلر ورطاوی چی مولانا سیفستاد رہائی اڈر وقتو تر جیل نوزا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ خکت ازمکی طرف تا وقتل سوچ کے پریوتو یو شب پسوئی زمان غیرت مالی اجازت نہ رکھئی دا قرآن عشق مالی اجازت نہ رکھئی زمان قرآن دے زمان شاگرد تنمگڑ پادشی زبر جیل د تنبون بهر توزم داخل قرآن سر حب نره داخل قرآن سر عشق نره آو چٹای وشلولا ورتوی سر جیل ننوزم قرآن مخ کی شروع کو مزید پینزل سپارے چر جیل مرگر ختم کرے من الجنت والناس تا قرآن ورورسے مولانا سے رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ خپل کپڑے رواغستے جیل نبہر توت اللہ خوزہ کا مقام ورکا گنا اللہ عزت ورکا میں تاس ہم کا عزت وارے دا جلگرام خلقا و قرآن نن ہم موجود دے دا قرآن پخبر غم و خانے کے داخل گئی نن با اللہ اولاد در کڑے دا اولاد قرآن طرف اور وقف کا نن زمانگا سین تا ڈائریک دا خبر راشی چھ منگا خبر اولاد مدرسہ کے ور داخل کا دے بس سباول جی سخوری چرت بزی دا خبر بل لاس محتاج شي دا خبر د زین نه اواسي دا د زین نه اواسي زکل کرے مرګرو پوری خاندم زم چې اول موږ طالب علم مدرسه کې داخلو نو خلق پرې غم کې چیرې طالب کو سوال جو خو بس ډیګری بل سوال نه دی به خوري سا او کله بیا ورستر عوام کرام مشهور دي مولان ډیر خوراک کوي خدا تاسو ته معلومه نه چې رب ور کوي کنه دا اعتراض د امام بنی پر رحمت الله علیه باندې هم شو امام ابو صبح رحمت الله علیه دار امام صاحب شاګرد دی یتیم معصوم بچره مور د یو دوبی سره کینو دوبی ته وی زمانہ بچه بستا سره کپڑے انسی دغه وت په میاش کې یو درهم ورکه ورته وی صحیح را دوبی سره کینو چې تب کپڑے بچا زکه چې ستا پلار وفات ته سوچتا نشته په دغه یو درهم باندې با مونږ چې نو د میاش کې رو امام ابو صبح رحمت الله علیه چې اغلار د دوبی سره یو رس کپڑے وینځلې ورسته ګوري د امام ابو پر رحمت الله علیه طالبان را روان دي امام ابو پر رحمت الله علیه شاګردان وکتل اعلی پټکی دي دستارونه دي خپل خپل هولي دي نوراني چهره دي ورته طالبانو رقم سي نه رالي ویدل ته زمو استاد امام ابو پر رحمت الله علیه مونږ د غسر علم حاصلو وی سبب ما ځان سره بوزي د هغه دوبی په باندې کور راوت لارد امام صاحب سره کیناس امام ابو صبح سی وای ما چیرې امام صاحب چهره وکړه سي نوراني چهره وا نن دا سي خلق راشي د خلینې د نصارو لاړی بهيږي او امام صاحب ته ټوټل 14 روایت یادو ما سره یو ملاو شنو خار کې ما راشي امام صاحب د شاګردانو د امام صاحب د حدیثو کتابونه در پسروم با یو میله پوری به پښاوړې کلاندې مردار کړي خپل خون به بخیو کړي ویوړو زبېمو منم چې امام صاحب ته 14 روایت یادو امام صاحب مخ میں وقت نورانی رے ورسر کیناستم د امام صاحب د خلینا چې قال الله قال رسول الله وتړي خوند راکا ورسر ناس یم میاش پورشوا مور میراله دوبی ته زمانه بچی تنخوا ورته خور خپنه شي ورز راغله بیان راغله ماته بچی چرته تلوي ماته مور التر امام بن پر رحمت الله علیه سره می علم حاصلو زی بیا دوبی را بوتلم زبیا را وتختیرم زیو پیر د دوبی سره ناس یم زما مور را پیسې ځکه زما استاد ته بده را دی ورته وی چې ته خو بډای دماغي توازن دي خراب دي خپل خو مالدارې د کپړې میلونه دي نه زماره بچي خو یو یتیم معصوم بچی دی چې تعالی ته طالب کو سبا ورځ باندې خوري سو دا زوړ اعتراض دی ښا دا شیطان زموږ سره تر واچي سبا ورځ به خوري سو زما استاد زما مور له کنزلو جواب ورنه کړه خبري جواب ورکا ورته خور
کدا تار علم تپری خودو کدا دن عالم جوړ کو ان شاء الله سبا ورځ د خوراک په هغه د بادشاہان هغه مربي چې د کوچو د پستونه تیاریږي یو ورځ خدای پاک هغه راوستا زه د علم نه فارغ شوم هارون بادشاہ سوال جواب زما استاد ته وکړل ستا په شاګردانو کې یو اعلی قاضي ما تیرا ولېګا قاضي یوسف سیوی زور عالم د هغه هارون رشید سره په تخ باندې کېناستم یو ځای خوراک راغی ما ته قاضي سی خورا ما بادشاہ سلامت دا خو زنه پیژنم دا کم خوراک ته وې تا به چرتا ورېدلی دا د بادشاہانو هغه خوراک ته چې د کوچو د پستونه تیاری ما وخندل ماته قاضي سی ولې خاندې ما د مور یو اعتراض رایا شو استاد جواب رایا شو استاد صحیح جواب ورکړو ز پرون د علم نه فارغ نن د بادشاہ په تخ باندې د پاسه بادشاہانو خوراک کوم ټول الحمدلله قرآن وفادار کتاب دے عزت پدې کړي ان شاء الله چې څوک هم دا غواړي چې ماته عزت میلاو شي هم پدې کې عزت ته هارون بادشاہ یو پیر دو بچی راوستل امام اسماعیل رحمت الله علیه تا ورته امام صاحب دیو تلک سبق وایا جمعات کې چې کوم دین ورته سبق خي امام اسماعیل رحمت الله علیه هارون بادشاہ کله کله خپل کور د کړکۍ نه بچی سي کوي یو ورځ بچی تماشا وکړه د جمعات په سین کې ناس ریو بل سره تکرار کوي امام اسماعیل رحمت الله علیه بهر توته څنګه چراغ هارون بادشاہ خپل بچی سي کوي بچو خپل پلار نه دی لیدل چې مونږ ته ګوري زمونږ تماشا کوي امام اسماعیل سے پیسارځه کې خپل پیسار وستل دوانو بچو کتابونه بند کړل منډه هواله د استاد پیسار راغستل یو بچی دوانو پیسار راغستل بل پیسار میلاو نشل یو رور د بل گریوان ولید رور استام استاد دی دا هم د نبی وارث ته ته پیژنې زه هم پیژنم چې د نبی وارث ته ما هم د ثواب په اراده منډواله تا هم د ثواب په اراده منډواله یو پیسار مالرا یو پیسار توالا اگر رور وایسه پیسار تر کول ته تیار نه يم هارون بادشاہ د لپاسه نه ګوري رور ورتوي چې رور ته خو مال پیسار نه راکې زما پر یو غچ کم صادر دی دا صادر په پیسار ځای کې خور کم د استاد پیسار پکې کېدا دو پیس کې وزونه سم دو پیس کې تونسا د استاد کمرې ته پیسار وېسو الله په یو عالم د خپل د پیسارو چتول ثواب تعالی هم درکې الله په مال هم راکې هارون بادشاہ ګور کړکې کې او جاړي رب زما شاهزادګانو خو ما تخپو ته اور پیسار سم نکړل رب د قرآن په علوم کې تاسو مر عزت یې خو دې هغه 25 صادر خور کو پیسار کې خودل دو پیس کې یو ونیول دو پیس کې بل ونیول د استاد کمرې ته د استاد پیسار راول هارون بادشاہ راغی امام اسماعیل رحمت الله علیه تمخ کې کېناستو امام سے پرې مسله می پوکا د دنیا عزتونه چاوي وړل د قبر عزتونه چاوي وړل د آخرت عزتونه وسوکړي امام سے ورته ما ته خوخاري تاوي وړل زکه ته بادشاہي هغه ورته امام سے په خدای قسم ز بادشاہي مزن نیم نیم ولې شوم د هغه خلکو په عزت پسې رچا په پیسار باندې شي د بادشاہ د زړه خو خدای یو بل ګریوانونه وشلول اگر تو ادا خمنګ چغي وباسو خصو کې را سره منینه نه ان شاء الله نن هغه قران موجود دی دا قران له بغاړه ورکو د خپل بچي بو سره کینو الله دې پر اوسو خبر د عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله